The National Youth Organization, Pakhtun Front Federation, or the Noor Siyasi Gun, khususan the Pakhtunkhwa Milli Awami Party, Pakistan Tehreek-e-Insaf, Pakistan People's Party, or Noor Zamunga Delta Qabaili, Ghair Siyasi Masharan, or Malgari Delta Kamragali, Agar Tuluta, Zaw Zama Malgari, Awami National Party, the Tulu Malgaruta, Mubarak Bad Warkai, Chenane, Pade Kharki, the Pakistan, the Tuluna Lui Kharki, and the Sabetakra, Chipuktana, and Pade Malki Pahar Kharki Mojuti, Otaga Puktana, Dakpali Tarihi Virse, Dakpal Tarihi Culture, Dakpal Urasumato, O Dakpali Tarihi, Tamam Sumrashi. لوازمات دغه د مناولو د پاره د خپل تاریخي ورثه د پچکولو د پاره ک یو طرف ته د ملک قوتونه په دې ملک دننه د پنجاب په لوی خار کې د پښتنو په ثقافت باندې عمله کیږي نو نن دا جواب دی هغه قوتونو ته هغه خلکو ته دا جواب دی چې په پاکستان کې چرته پښتون موجود دی هغه د خپل ثقافتي ورثې حفاظت هم کولی شي او هغه هم بناولی هم شي نننے پروگرام دا کلچر ڈے چنن مناوے گی یاد ساتے ملگرو دا صرف دیو پاٹے دیو گننا بلکہ دلتا دا ٹول پختنو نمائندگی موجود تا اور دا ٹول دنیا تا دا پیغام ورکائی چکہ زمون سیاری سیاسی لاری جدا دی زمون پالیسی جدا دی کو کم از کم پا دیو نکتا باندی دا دی من ٹول پختانم پا یو آواز پا یو شرکہ یو خبر کو چکہ مونگ تخپل تاریخی ورسے تخپل کرچر تخپل ثقافت پرون مونگی پازت کرے دے نن ام کو اور سباب ام کو اور خلا چکم دا سوچ گئی چھے پدے ملکی بدا کلچر ختم شی یاد ساتے کہ چرے مانن دا تاریخی مڑانے پنوں یانن دا اسلام پنوں باندے موتوں کا کئی ننن دے آئے خلقو تک کلاو چیلنج دے چھے نن پدے حالاتو کے نن دا کراچے پخار کے نن دلتا پزرگور دا زوانان را غلی دی اور نن دالن اعلان کئی چھے مونگ دا خپل تاریخی کلچر اپادت کولے شو اور انشاءاللہ بے کو اور دیر زربا عوامی نیشنل پارٹی پدے ملکے باہر پارٹے کی جی پختانہ موجود تھی کاغب مذہبی دے اوکا سیاسی دی انشاءاللہ منگ دا غصر رابطے کاؤں اور کوشش کاؤں چی پدے کال کے پتول اس پیاشے کی اوراز پدے خار کے پدے ملکے منگ باقاعدہ مقرر کو چپا اوراز باندے با صرف پوسر دے پختانوں کل چھڑے مناوی کی نارے والی دید پارا عوامی نیشنل پارٹی انشاءاللہ زمون تا کلچر ونگ چھے دے آگا با قید اختل رابطیو شروع کئی او دا ٹولو پارٹو سارا چھپ کمو گوو سیاسی گوندنوں کی پختانو موجود تی دا گو سارا برابطی کو او پیو خکن سے دغا باندے بدا ملگری یو سے کو چھے مونگا دنیا تا کم از کم دا خیو چھے مونگا کلچر پا بنیاد باندے مونگ یو یو تاریخی یو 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 قوم یو یو مجب او یوم ثقافت تے او دیو رزبا پا دی ملکی انشاءاللہ پا دم رشان شان طریقے سر مناو چے دگی قوتونو تا کم از کم تا پتا او لگی چاچ پرون باندے زمان دا قدغن پا لگولو کوشش کردے دے چاچ زمان طالب علمان چی دی تخپل کلچر دینا منی کردے دی نن باغی قوتونو تا خیو چے مونگ پا دی ملکی پار خار کے پاغ او رزبان انشاءاللہ کلچر دی مناوی گی نن بلگرو رست دے خبر دا یاد ساتے زوانانو نن پدے ملکی مردم شماری روانہ دا کوشش دا پکار دے چے پدے مردم شمارے کی پول پختانے پیدا رکو پدے کی سو آخلو اور پدے کی پارم کی دا جبی پزے پختو علی کو دا قوم پزے بنی افغان اور پختون علی کو نارے پختون چے سمجھ دا وائیو چھے دا خار دا کراچے خار دا پولی دنیا دا پختانو غٹ خار دے چھے عملن مونگا ثابت اکو دا حکومت پر ریکارڈ باندی مراشی چھے دا خار واقعی دا پختانو غٹ خار دے اب دا حقی پا بنیاد باندی سبا مونگ دا خپل حکومت ہر حکومت کراجی دا حکومت وقت دا خپل حقوق تاپوس دا پارا دا گو خپل پا خپل علاقو دا ترقی دا پارا مونگ پا دی مردم شمارے کی یاد ساتے اس سبا مولو خلو دا نور قومون پشان
او زیاد ثابتول دي دا کوشش پکار دی چې کم کورس باندې ستاسو کورونو ته مردم شماره ولا راځي چې ستاسو شناتی کارډونه موجود وي ستاسو په کور کې ټول افراد موجود وي او چې څومره په کور کې خاندان وي که په یو کور کې څلور ورونو ودونه کړي پکار ده چې څلور خاندانه په هغه کې ولیکلی شي دا ملګرو په مونږ باندې یو تاریخي او ملي پریزه ده چې مونږ د دې موخه باندې د دې نه پیدا واخلو او دلته خپل قومیت چې دی د ژبې په بنیاد د قوم په بنیاد باندې مونږ مکمل چې دی دا ولیکو نو یاد ساتئ ملګرو د دې نه غافله پاتې نه شئ د دې نه موقع نه دا پیدا اخلو چې دا پیغام کور کور ته ورسئ نن چې کمې جذبې له تاسو دلته راغلي یې د کمې جذبې لاندې دلته راغلي یې دا جذبه ستاسو نن دا ډیمانډ کوي چې دې مردم شماره کې هم په دغې جذبې سره حصه واخلئ ملګرو ډېره ډېره مننه زه یو ځل بیا عوامي نیشنل پارټي ځوانانو چې کوم دا کلچر د نن د دې ورځې انعقاد کړی دی خصوصا یاسر کونډي نور الله چکسی او د هغه ټول ټیم ته د مبارکباد ورکوم او دلته راغلی د ټولو پاټو ګوندونه پښتونخوا بل عوامي پارټي پاکستان پیپلس پارټي تحریک انصاف او نور سیاسي ګوندونه چې څومره راغلي دي مونږ د هغو ټولو په انتها مشکور یو چې نن دې ټولو خلکو خپله قومي فریضه ادا کړې ده ډېره ډېره مننه نام نیاد اسلام پسند تنظیم کے گنڈے تھا جماعتی تھا جماعتی تھا جماعتی تھا جماعتی تھا جماعتی تھا جماعتی تھا